زموخ کور زموخ ټولګای د زده کړو په دې لړۍ کې لا اووم تر نهم ټولګي د مکتب درسونه ریاضی، فیزیک، بیولوژي او کیمیا له شنبه تر سه شنبه هر ورځ په پښتو او دری ژبو په یوټیوب، تلگرام او تجلا ټکای ای ایف انټرنیټي پاڼه کې لیدلای او اوریدلای شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ان شاء الله چې ټول لیدونکي زده کوونکي او اوریدونکي جوړ روغ او صحتمند اوسئ. کومه موضوع چې نن موږ وایو هغه د نم ټولګي د ریاضي مضمون دی، او د ریاضي مضمون نن موږ د نم ټولګي لومړی لوست څخه شروع کوو چې په دوی کې کوم موضوعات شامل دي. بل عموم د ریاضي په نم ټولګي کې چې د نم ټولګي په ریاضي کې کوم موضوعات چې موږ وایو هغه دایره ده، او نور کوم موضوعات چې پکې شامل دي تحلیلي هندسه ده، یو څه مثلثات دي، او په زمن کې د معادلو حلول دي په څو ډولونو باندې. اوس راځو موږ د دایرې څخه شروع کوو چې دایره اصلا څه شی ده. وایي د دایرې په تعریف کې د هغو ټکو مجموعه، تاسو وګورئ د هغو ټکو مجموعه چې د یوه ثابت ټکي څخه معینه فاصله ولري او مساوي فاصله ولري، معینه فاصله او مساوي فاصله ولري، ښایي دغه شکل ته چې موږ ته لاس ته راځي موږ څه شی ویلی شو؟ دایره ویلی شو. دایره څه شی شوله؟ دایره د ټکو مجموعه شوله چې د یوه مستقر او معلوم مرکز څخه یوه ټکي څخه معینه او مساوي فاصله ولري. اوس دغه فاصلې ته څه شی ویلی شو؟ موږ دغه فاصلې ته شعاع یا آر وایو. شعاع یا آر څه شی پېښوو؟ موږ د دایرې د مرکز څخه فاصله د دایرې تر محیطه پورې پرېښودلی شو. ښایي دلته یو څو حالات منځته راځي. دغه حالتونه کوم دي؟ اول یو حالت دا دی چې که چیرې یو ټکی د دایرې څخه بیرون وي دا څرنګه اړیکه ورسره لري. که چیرې یو ټکی د دایرې پر محیط باندې وي دا څرنګه اړیکه ورسره لري، او که چیرې یو ټکی د دایرې دننه وي دا څرنګه اړیکه لري ورسره. ښه، ښایي زه دلته اوس ویلی شم، زه دغه یو ټکي ته ای وایم، د بل ټکي ته بی وایم، او د بل ټکي ته ډي وایم. ښه، ښایي زه اوس دلته غواړم چې وښایم چې دغه د ای، بی او ډي ټکي د مرکز سره څه اړیکه لري. ښایي زه ووایم چې د ای سي ټکی د ای سي ترمنځ کومه فاصله چې ده دغه د آر څخه لویه ده، او همدارنګه زه ویلی شم چې د بی سي ترمنځ چې کومه واټن ده یا فاصله ده هغه د دایرې د شعاع سره څه شی ده؟ مساوي ده. او همدارنګه کومه فاصله چې د ډي او سي ترمنځ ده، یا د ډي او سي ترمنځ فاصله دا د دایرې د شعاع یعنی د آر څخه څه شی ده؟ کوچنی ده. ښه، اوس راځو دلته چې دا د دایرې عناصر یا د دایرې غړي څه شی پکې شاملېږي. راځو د شعاع څخه شروع کوو. وایي چې شعاع څه شی ده؟ که چیرې موږ یوه فاصله او یا هم یو خط مد نظر کې ونیسو چې د مرکز څخه شروع وکړي او تر محیطه پورې ورسیږي، تر کومه ځای ورسیږي؟ تر محیطه پورې. دغه فاصلې ته موږ شعاع وایو چې په آر باندې ښودل کېږي، د ری څخه اخیستل شوې ده. اوس راځو دلته چې قطر ښایي څه شی دی. قطر چې کله موږ وغواړو د دایرې دوه ټکي یو د بل سره ونښلوو، خو په دې شرط کوم خط چې دا دوه ټکي یو د بل سره نښلوي دا باید حتما د مرکز څخه تیر شي. حتما د کومه ځای تیر شي؟ د مرکز څخه. ښایي بیا دغې خط ته څه شی چې موږ وایو هغه دی قطر. قطر په ډي باندې ښایي چې د ډیامتر څخه اخیستل شوی دی. او بل موضوع چې دا هغه واتر دی. واتر څه شی دی؟ واتر موږ چې کله وغواړو د دایرې دوه ټکي یو د بل سره ونښلوو، خو په دې شرط چې دا خط یا د مرکز څخه تیر شي او یا تیر نه شي، فرق نه کوي. اوس زه راځم دلته یو واتر رسموم. زه غواړم د دغې دایرې دغه دوه ټکي د محیط یو د بل سره واصل کړم. ښایي ما دا په یوه خط باندې سره واصل کړ، او دغې خط ته موږ څه شی وایو؟ واتر وایو.
د واتر د خصوصیات څخه یو دا دی چې کېدلی شي قطر هم واتر شي، ولې؟ ځکه چې د دایرې دوه ټیک یو د بل سره وصل کېږي. او ډېری زاویو کې چې سوالونه دي، هغه دا دي چې د دایرې تر ټولو لوی واتر کوم واتر دی؟ هغه واتر دی چې د مرکز څخه تیرېږي، او نور ټول واترونه چې دي هغه واړه دي تر د واتر څخه واړه راځي. بله موضوع چې ده هغه قطعه ده. قطعه څه شی ده؟ که چیرې موږ د یوې دایرې څخه یوه برخه جدا کړو، په کوم شکل چې واتر هغه ساحه موږ ته محدوده کړې وي، او دغه ساحه موږ وغواړو چې جدا کړو، هغې دې ته موږ څه شی وایو؟ قطعه وایو. په ضمن کې اوس بیا یوه قوس هم ووایو چې قوس څه شی. قوس د دایرې د محیط څخه یوه برخه ده. د دایرې د محیط څخه یوه برخه ته قوس وایي. دغه ساحه ته موږ څه شی وایو؟ قوس وایو. خی د قطعې، دغه ساحه چې قطعه شوله، د قطعې په تعریف کې موږ لرو کومه ساحه چې د دایرې څخه بېله شوې وي په واتر باندې او په یوه قوس باندې، هغه ته موږ څه شی وایو؟ قطعه وایو. اوس راځو یوه بله موضوع وایو، هغه قطعه ده. چې قطعه څه شی ده؟ که چیرې موږ د یوې دایرې یوه برخه په داسې شکل څخه بېله کړو چې د هغه دوه طرفونه دوه دانې څه شی وي؟ شعاګانې وي. اوس دغلته هم زه یوه شعا لرمه، د دغې موقعیت څخه تر دغې ټکي پورې دې ته هم شعا ویلی شم، او د مرکز څخه چې په سي باندې ښیمه تر دغې ټکي پورې دې ته هم زه څه شی ویلی شم؟ شعا ویلی شم. کومه ساحه چې د دغې دوو شعاګانو ترمنځ محدوده شوې ده، نیول شوې ده، او مخامخ یو قوس ورسره بېل کړی دی، دغې ساحې ته زه څه شی وایمه؟ قطعه وایم. خی د قطعه او د قطعې ترمنځ فرق په څه شي کې دی؟ فرق یې په دې کې دی چې قطعه د یوه قوس او د یوه واتر په مرسته باندې جدا شوې او محدوده شوې وي، خو قطعه د دوو دانو شعاګانو د یوه دانه قوس په واسطه باندې څه شوې؟ بېله شوې وي. دې ساحې ته موږ قطعه وایو. اول راځو د مرکزي زاویې څخه شروع کړو چې مرکزي زاویه په دایره کې څه شی ده. که چیرې یوه زاویه څرنګه تشکیل جوړه شوې وي، یوه زاویه داسې جوړه شوې وي چې د دې زاویې دوې زولې د دایرې دوې دانې څه شی وي؟ شعاګانې وي. د دایرې دوې دانې شعاګانې وي. خی کومه زاویه چې د دغو دوو شعاګانو منځ ته راځي، هغه ته موږ څه شی وایو؟ هغه ته مرکزي زاویه وایو. دغه زاویه زه په الفا باندې ښیمه، او د دغه الفا زاویې ته زه څه شی زاویه وایم؟ مرکزي زاویه. ډېره ساده هم ده، تاسو ورته وګورئ. مرکزي زاویه اجمل جانه په څه شي کې موقعیت لري؟ په کوم ځای کې وي؟ آفرین، د دایرې په مرکز کې وي. بیخي صحیح ده. مرکزي زاویه د دایرې په مرکز کې وي، او د مرکزي زاویه شعاګانې از لاوی د دایرې دوې دانې څه شی وي؟ شعاګانې. راځو محیطي زاویه ته. چې محیطي زاویه څه شی ده؟ د محیطي زاویه په نامه څخه موږ پوهیږو چې حتما دا زاویه په محیط کې قرار لري. تاسو راځئ چې وګورئ چې څرنګه دا جوړیږي. محیطي زاویه هغه زاویه ده چې راسونه یې د دایرې دوه دانې څه شی وي؟ واترونه وي. دوه دانې واترونه وي. دا یوه زوله، یو راس، یو واتر. اوس راځو بلې زولې ته. دغه زوله زه رسمومه، دا هم د دایرې یو واتر دی. څه پوه شو چې واتر دی؟ دا ځکه پوه شولو چې واتر دی چې د دایرې د مرکز څخه نه دی تیر شوی، خو د دایرې دوه ټکي یو د بل سره څه شی کړل؟ ونښلول. ښه، دغلته دغې راس ته زه ووایمه، او په خپله زاویه باندې نوم یې ږدم د بیتا په نامه باندې. بیتا. اوس د دې په تعریف کې زه لرمه چې د او بی زاویه، د ای او بی زاویه دا مساوي کیږي په د مخامخ قوس په نیمایي باندې، ای بی قوس تقسیم پر څو؟ تقسیم پر دوه باندې. اوس راځو مماسي زاویه ته. چې مماسي زاویه کومه زاویه ده؟ مماسي زاویه د نامه څخه یې معلومیږي، هر یو یې د تعریف څخه معلومیږي. مماسي زاویه هغه زاویه ده چې د دایرې د یوه واتر څخه جوړه شوې وي یوه زوله، او بله زوله یې داسې یو خط وي چې د دایرې سره څه شی وي؟ د دایرې سره مماس وي. د دایرې سره مماس وي. او راځئ چې دا مماس خو یو ځل بیا تعریف کړو چې مماس څه شی. مماس هغه خط دی
د ال خط زو وخت ویل شم هغه خط دی چې د دایری سره په یو ټکی کې څه شی وي مماس وي په یو ټکی کې ورسره د تماس په حالت کې وي اوس دغه ته د یو زاویه تشکیل شوی دی یو زاویه را جوړه شوی دی دغه زاویه ته زه گاما ویل شم د زاویه ته زه څه وایم گاما وایم ښه دلته موږ ته یو قوس ماینسته راغلی دی د ای او بی قوس ماینسته راغلی دی مونږ وایو مماسی زاویه هغه زاویه ده چې یوه زلی د دایرې واتر وي یوه زلی د دایرې واتر وي او بله زلی داسې یو خط وي چې د دایرې سره په یوه ټکي کې مماس وي او د خط حتما د دایرې څخه شی لري بهر موقعیت لري ښایي مونږ وایو که چېرې مونږ غواړو چې د دایرې دننه یوه دانه داخلي زاویه منځته راوړو مونږ وایو کله چې د دایرې دننه دوه دانې واترونه یو د بل سره څه شی وکړه تقاطع وکړه دوه دانې واترونه یو د بل سره تقاطع وکړه یا دوه شعاګانې یو د بل سره څه وکړه تقاطع وکړه په نتیجه کې څه شی چې منځته راځي هغه یوه داخلي زاویه ده داخلي زاویه خصوصیات څه شی دي مخکې دنه چې داخلي زاویه وي په همدغه شکل کې موږ به متقابل برعکس زاویه تشکیل کړو متقابل برعکس کومې زاویې دي زه دلته څلور زاویې لرم یو دای دوه دای درې او دای هم څه شی څلور متقابل برعکس زاویه هغه دي چې د راس یو بل ته مخامخ وي چې نظر یو راس ته یو بل ته مخامخ وي په دې شکل کې د دوه زاویه او د څلور زاویه دا دواړې څه شی دي متقابل برعکس دي یعنی د یو راس سره مخامخ دي او دلته نورې زاویې هم لرو دوه دانې هغه د اوله زاویه ده او دریمه زاویه ده دغې ته هم زه متقابل برعکس زاویه ویلی شم ولې ځکه د یوه راس ته دا مخامخ قرار لري دغه دوې زاویې څه شولې متقابل برعکس شولې دلته دغه دوه او څلور دوه او څلور دغه زاویې هم داخلي زاویې دي او د یو او درې زاویه دغه هم داخلي زاویې دي د دو ترمنځ خصوصیات څه شی دي د دوه زاویه او څلورمه زاویه دا دواړه یو د بل سره مساوي دي ولې ځکه متقابل برعکس دي په زمین کې اوله زاویه او دریمه زاویه دا هم دواړه یو د بل سره مساوي دي ولې ځکه دا دوې زاویې هم یو بل ته څه دي متقابل برعکس یو بل ته یو راست یو بل ته مخامخ واقع شوي دي خارجي زاویه د نامه څخه معلومه ده خارجي زاویه د دایرې څخه بهر وي څرنګه لمنځته راځي داخلي زاویه د دایرې دننه د دوو واترونو یا دوو شعاګانو د تقاطع څخه منځته راتلله خو خارجي زاویه بهر له دایرې څخه د دوو دانې متقاطع خطونو ترمنځ منځته راځي دغه دوه خطونه چې په دایره باندې رسم شوي وي او دایره یې قطع کړي وي په دوو ټکو کې ښایي دغه خطونه د تقاطع څخه د دایرې څخه بهر یوه خارجي زاویه منځته راځي اوس راځو محیطي او محاطي دایره وایي چې محیطي دایره محاطي دایره څه که چیرې د یوې دایرې دننه یو دانه بل هندسي شکل وي او دا هندسي شکل راسونه د دایرې سره په یوې وټیکې کې څه شی وي مماس وي دغه دایرې ته موږ څه شی وایو محیطي دایره وایو دې دایرې ته محیطي دایره وایو یا ویلی شو چې د دغه هندسي شکل راسونه ځکه چې د دایرې د محیط سره په تماس کې دي دغه دایره څه شی ده محیطي دایره ده دا ډیره ساده تشریح شوه راځئ چې محاطي دایرې ته ورشو محاطي دایره کومه دایره ده که چیرې د یوې دایرې محیط د یوه هندسي شکل د عضلاو سره په تماس کې وي مماس کې وي یو ځای دوه ځایه او درې ځایه او یا هم ویلی شو که چیرې یوه دایره د یوه بل هندسي شکل په مرسته باندې څه شی وي محاط شوي وي محدوده شوي وي هغې دایرې ته موږ څه شی وایو محاطي دایره وایو دا هم شول دوه ډوله د محیطي او محاطي دایرې اوس راځو یا بله موضوع وایو هغه د دایرې محیط او مساحت دي ښه که چیرې موږ غواړو چې د دایرې محیط پیدا کړو هغه ته په پی باندې ښیو پی مساوي کیږي په دوه پای ضرب د آر پای ثابته ده د آر د دایرې شعاع ده د دایرې شعاع ده او که چیرې غواړو چې د دایرې مساحت پیدا کړو بیا په ای ایریا باندې دی په ای باندې ښیو چې ای مساوي کیږي په پای آر مربع
دلتا دو نشتا آر مربع یعنی شعا چششی؟ شعا مربع شی خا از دا پای چشای دیا؟ پای یو قیمت دیا ریاضیکی قیمت دی چه دری اشار یو چالور رازی خا پای دی کم از شوای دی؟ پای که چیر مونگ دیوی دایری محیط ده هغه پر قطر باندې تقسیم کو مونږ ته یو قیمت لاسته راځي چې هغه څه شی دی د پای قیمت دی او د پای قیمت په ټولو دایرو کې یو قیمت دی 3.14 دا د موږ د نن درس موضوعات کوم موضوعات مې چې پکې ولوستل دایره وه د دایرې شعاوی وې د دایرې اغړی وو یا عناصر وو همدارنګه د دایرې محیط مساحت محیطي دایره محاطي دایره دا ټول موضوعات دې ښه په ذهن کې درسره ونیسئ خپلو ملګرو ته یې هم درسره واستوئ تر بل درس پورې مو الله مل شه.